یو څو غزلې به ووایم خدایه وکړي چې ستاسو د خوښۍ سبب وګرځېږي. بایي چې ورو ورو په خاموشي خپل پروګرام واوري. دغه پروګرام ستاسو لپاره جوړ شوی دی. اولین فرمایش د زوم احمد الله ځوان دغه پروګرام چې د شادي پر مناسبات جوړ شوی دی. بله دا د بایو امان الله وو سره د ملګرو شاه محمد وو موسا کلیم وو محب آغا وو ظاهر وفا وو عزیز الله وو دغه ځوانانو خاص فرمایش دی. بلکې د ټولو راغلو انډیوالانو مېلمنو یې فرمایش دی. زما د خپلو ملګرو نور افغان وو د نجیب رودریا والا شاه ولي استاد د کندهار مېلمه راغلی دی. ټولو راغلو ځوانانو فرمایش دی.
Basi shkuli, ma tol pëtan hajra.